بسم الله الرحمن الرحيم سلامونه مې ومنې ملګرو نن در سره د رومانیت پاړه غواړم یو څه خبرې وکم د پښتو یو ټپه ده چې راځه چې دواړه سره لاړ شو نورې خبرې بس پینګيري سموینه رومانیت دغه رقم یو شی دی چې بغاوتو کې خلک اصول مات کې لکه په نظم په غزل کې په قصیده کې دغه ردیف دغه قافیه دغه ساختونه ډیرو شاعرانو دغه مات کل چې نه منو دغه ته رومانیت ویل کېږي د کلاسیک خلاف رومانیت راغلی دی نو کلاسیک ادب کې فکر وو عقل وو دلیل وو رومانیانو ویل چې نه جذبه هم ده باید جذبه ولرو د رومانیت نه مخکې د ادب تعریف داسې و چې ادب د یو مقصد دپاره ادب برای مقصد دی ویل چې نه ادب برای ادب فن برای فن د ادب مقصد ادب دی د شعر مقصد شعر دی د شعر نور مقاصد چې کوم دی هغه مهم نه دي دی کې درې څلور خبرې دا دی اساسی خبرې دي یو خبره د مینې محبت سرګند اظهار عشقیه شاعری دې ته رومانی شاعری وایو عشقیه کې ساده عشق پاړه لنډ کې ساده عشق پاړه ناول د رومانی ناولونه دي رومانی لنډ کې سي دي رومانیت دغه دی دویمې دغه بغاوت دی چې لکه د مخمس او د مسدس او د مسنوی او د غزل او د قصیدی او دغه جوړ شوی ساختونه چې کوم دي یو شاعر باید دغه ساختونو کې دننه ځان وساتي او د دې ټولو پابندو سره داسې پابند فکر کې دننه شاعري کېدی وایي نه ازادي غواړو دوی وایي ازاده شاعري کوو لکه ولې زه د کافي او د ردیف پابندي وکړم کویم کا مزما فکر باید آزاد وی دغه بغاوتونه چې کوم دي که ا اولسی بغاوتونه دي که اغا لسانی یا د جپوهنې په اساس چې کوم بغاوتونه دي یا د ساختیاتی بغاوتونه دي دغه د دی دویمه خبره و دریمه خبره بیا د حال شیبه نه وتل دي دا حال لا شیبا چې ګیر چا پیر ار سپ کې زما دا شعور دغه پنځه لارې راټولې دغه روانه شیبه زما حال دی رومانیان ماضی ته لاړل دی د تیر وخت شاعری وکړه د تیر وخت یادونه را تازه کړل دی مستقبل ته وکتل آینده ته وکتل لکه دی د حال نه تیر شول ډیر خلک به تاسو لیدلی چې هغه خپل ماضي کې ژوند کوي لګیا وي هغه تیر یادونه ورته راځي او دغه خپل حال چې کومه شیبه روانه ده دا ډېر لویه قرباني ورکوي هغه ماضي کې ژوند کوي ځینې خلک مستقبل اغېستي د هغه مستقبل فکر اغېستي د رومانیت ابتدا چې کوم دی هغه غرب کې شوې ده جان جاک روسو دا اولومبه رومانی فلسفی ادیږي هغه اعلان کړو چې انسان آزاد پیدا دی خدای تل په زنجیرونو کې تړلې وي د نوړان دی ګوېټه تیر شوی دی ګوېټه هم د رومانی اساس بنسټی خودون کې یا بنیاد خودون کې بانی یادېږي اگر نو وړاندې یو کس نیم تیر شوی دی دغه ټکی کارولې دی خو رومانیت باقاعده د روسو نه خلک ګڼي چې شروع شوی دی روسو چې کوم دی هغه ژوندلیک یې مالوستو د ژوندلیک نامه یوه کنفیشنز اعترافات چې څه کړي دي لکه چې څه کړي دي هغه صفا صفا لیکلي وو چې دا مې کړي دي دا مې کومه خبره یې داسې ژوندلیک کې اکثر خلک د ډېرو خبرو نه تیر شي داسې لکه ډېر خبرې پرده کې وساتي ډېر هر څه خو د ویلو نه وي د ډېر څه وویل دغه راز د انقلابونو اساس دی ګڼل کېږي لکه د فرانس د انقلاب
بیا دغه جنگی عظیم نپستا هم دا تحریک ډیر خور شو ډیر شاعران لرو چې رومانی شاعری وکا رومانی کسی ولیکل شوی یوټوپیا به تاسو نامه اورېدلی یو خیالي دنیا په خیالونو کې سړی آزاد وي که نه خوشحاله یې پکې هلته کې ډېره آزادي وي دلته کې خو زنځیرونه دي چاپېره پولیسي زنځیر بیل دی دا قانوني زنځیرونه یې بیل دي اخلاقي زنځیرونه بیل دي دا چې نور ټول نه وي د انسان د خپل ضمیر ډېر څه ته سړی نه پرېږدي دغه سیزونه دغه زنځیرونه ښه دي لکه دا خو دې نه بغاوت خو بد چې معاشره ځنګل شي لکه دغه دغه نه شي څوک ماتولی خو یو حده پورې دې نه رومانیت کې بغاوت شوی دی چې د ولس دغه سخت رسمونه رواجونه دغه شان ته د شاعرۍ قیود دا خلکو مات کړي دي لکه او په شعر کې مات کړي دي که ولس کې ولسي ژوند کې نه ماتېږي تخیل کې خو ماتېږي تخیل کې سړی آزاد شي لکه خوب کې چې سړی آزاد شي بیا دغه زنځیرونه نه وي نو دا خیالي خبرې چې کومې دي دا خیالي خبرې د رومانیت اساس دی او رومانی شاعرانو سم لرو دا تحریک ختم نه دی ځکه دا منظر کشی چې کومه ده کومه د فطرت شاعري ده کومو کې ځنګلې او سیندونه او غرونه او د دې ستاینه ده کوم کې چې د انسان د حسن او ښایست او هغې سره تړلې جذبه خاص بیا د جذباتو دا شاعري چې کومه ده یو جذبات وي یو جذباتیت وي دا دواړه چې کوم دی رومانی شیان دي انقلاب بدلون دغه ټولې خبرې چې کومې دي دغه رومانی خبرې دي نور رانه ویډیو اوږدېږي هیله ده دا ویډیو به مو خوښه شوې وي که ویډیو مو خوښه شوې وي زما چینل در سره سبسکرایب کړئ چې ډاډګیرنه راکړئ چې نور ویډیوګان هم در سره شریک کړم انشاءالله تر بله ویډیو پورې هم پلوی الله سپارم د ځان خیال ساتئ چاپېره د خپلو خپلوانو د ټولو انسانانو خیال ساتئ الله پامان.